بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ز خپل ټول ګران کتون کو تا دړن هر کلی ویم جی. تاسو ټول ته پته ده چې بلدیات را روان دي. بلدیات الیکشنز د بلدیاتو مقصد سي جی. ټول کابل خو به مونږ د دې شي اس باره کې لږ سوچ وکړو. بلدیاتو مقصد دی چې خلکو ته خپل په محلو کې خپل کورونو سره نږدې سهولیت ورکول شي. په دې کې اول خو نظریه پکار داده چې د دې ټول کې تکړه خلق راشي. خدمت خلق ته پاس لیمانو کې او په خدمت خلق کې د پاتو موقف نه بلکې د بنیادم خپل ذاتی موقفي چې کمی او تکړه دا سه ډیر خلک کې شي چې سوګ دې ان پی نه جو یو آی نه پی ټی آی نه مختلف خلک چې کم د خلکو مدد کولی شي مهنت کولی شي. زمونږ طرف ته د یو ممبر نه چې څه ایکسپیکټیشنز یا داغه څه کارکردګي یا داغه څه رولی آ ډیفاین نه دی. هغه بهر چا لپاره هر څه جوړیږي. چا لپاره به د دفتري کار کوي نو چا له به د هسپتالو کار کوي چا لپاره به تاڼه تحصیل کوي. نو دا یو ډیر اهم دغه دی او زموږ دی کې ډیر زیات لو ټرن آؤټ ایږي. زموږ ډیر زیات کم خلک روزي په دې الیکشنو کې حصہ اخلي ځکه چې هغوی دي ته دا مشکلات د الیکشن فیس کولو. نو ټول کې اولنې زموږ میں سیدا دی چې تاسو روزه بھرپور تعداد کې خپل د نمائندو کو نمائندې چې کم دي چې کم خلک ساسو ولاړ دي داغه بھرپور یو سلیکشنو کې طریقې سره یو قابل خلک پاتو ته موږ ور انسان ته ګورې جی چې کم تاسو لپاره بشک چې د اني پارټي نه تعلق ساتي خپل موقفات د پاتو ته متحد ریسټریکټ کوي ما او بس خپل د صحیح خلکو نمائندګیو کې او چراشي مخامخ ته خدمت لپاره او دویم دا دی چې زه دا ویم چې دا یو پر سکون الیکشنو کې الله دې نه کې چې 2015 والا واقع بیان وشي په کم کې چې ډېر ډېر خلکو خپل ژوندونه گوا کړو او مشکلات را پیدا شي د لږ وخت غل لپاره. دا ټول کې اول مونږ د مردان خلک یو دویم ورسې پیسې مونږ پاکستانیان یو خو د دوی د ټولو لپاره مونږ مسلمانان رونو خویندي یو او د یو بل مدد وکې او اسلام په اصلي معنی کې راولې خدمت خلق د الله پاک عبادت نمبر 1 د اسلام اصلي مطلب دویم د رسول الله صلی الله علیه وسلم اطاعت او دریم د خدمت خلق دا اصلي معنی کې اسلام دی او دا بلدیات یو داسې پلیټ فارم دی او د میر پوزیشن لپاره موږ خپل یو ویژن پریزنت کړی دی. موږ خپل یو منډیټ ورکړی دی باقاعدګۍ سره بایکې زموږ دا رونه راغلي دي. دوی دې مخامخ موږ دا خبره کړې وه چې 1000 جابس کریشن ان 4 ایئرز دا موږ لوور آف ویلیو شو. په دې کې به زموږ انشاءالله 15% ډیسیبل کوټه فار اسپیشل پیپل 15% کوټه فار اسپیشل پیپل اینڈ 15% فار ویمن او دا کوټه به موږ انشاءالله کوشش کوو چې 20% ته موږ ریس کو خیر سره. زموږ به دا اولنی موقفی چې روزګار خلک موږ ګرانی ختمول خو نه خلک دا سوالات کوي چې وای موږ ګرانی ختمه کو دے یو دا سر نه ګرانی یو وفاقی چپټر دے خو موږ به خلکو صلاحیت کې اضافه کوو چې ګرانه سره کوي دی خوب دغه کولی شي بھرپور طریقې سره یې سره کمپټیشن کول شي. موږ به دا کوشش چې یو کس 500 روپے کور توڑی دیاړي نو هغه د 300 روپے په لپاس یا 800 یا 1000 روپے دی کور تا غوړي. اسینګه موږ به دا کوشش کوو چې سپیشل زون جوړ کړو د لایف سٹاک سټې لپاره سپیشل زون جوړ کړو فار سمال سکیل فارمرز لپاره چې کمزې کې تاسو اورګانیک چې کمزې کې تاسو دا چې خبره کوي ورته دا د پټو ډایریکټلی د کسان نتا سو پرچیز اسکالیش دای دی پروډکټس. موږ به سپیشل سوزون جوړو وا فار فود سٹالز یا ایگریکلچرل پروډکټ شو په سیټی کې دنه او ترانسپورټیشن لپاره پرمټ شو چې دوی دی دا چالانو نو دا دغنه کیه او باقی زموږ الحمدلله هاوسینګ یونټس دا سه ډیر ډیر ټاونونه دي دا سه ډیر ډیر زونې په کمزه کې د ټی ایم ایز مکه ان یوټیلایز پراته دي. موږ به دای فل یوټیلایزیشن کو زموږ کوشش پدای چې په چیپس پرایس باندې اویلیبل بلکې د مارکیټ نه کم باندې موږ دا کمرشل شاپس یا دا د دې اویلیبلټی خلکو ته ورکو چیپ هاوسینګ یونټس جوړ کو چې څنګه اول د دې حکومت ویژن خو موږ به خپل بھرپور کوشش کو چې ون ونډو سرویس ورکو ټول بزنسز ته او چې څومره دا سمال سکیل بزنس ریئل اسټیټ شو موږ به د خلکو بھرپور کوشش کو چې بزنس زیات شي د خلکو روزګار زیات شي مشکلات کم شي سهولیات زیات شي. جزاک الله.